چې کوم باندې کور ډېر تیزه سره روان دي درمنو دې نه مخکي دې پول نه مخکي بلکې اوسه پوری چې د پول نه له جوړ شوی دې دې کلی د نورو کلو سره او د نورو کلو د دې کلی سره په باران په موسم کې یا د بشکول په موسم کې رابطه ممکنه کیدله چې کله به په دې کلی کې سیماریزم رولولو نو هغه به دې په وخت باندې نشو رسوله تر څو پورې به باران ته انتظار کولو دې کلی ټولو نه زیات غټ ډیمانډ هم دغه وو چې موږ د روډ جوړ شي او موږ ته د پل جوړ شي چې موږ په دغسې موسم کې یا په داسې وخت کې چې موږ د نورو علاقو سره رابطه وي قدرمنو دې خپل ډیمانډو ته پوره شولو اوس په باندې کور ډېر زبردست روان دی دې بورا کې چې کوم دی موږ اوس دې کلی عوام نه او دې کلی چیرمن نه سو پښتنې کوو هغې خبرې به واورو چې هغې په دې بورا کې څه رای لري او ایسیم سیب پرویس خطک ایم پی ایس سیب خلی کوریمان عمران خطک سیب ایم این ای یه غیه مجھو دیر شکریہ دا کو چی دو آغای مجھ تا پند ریلیس کرو مجھ پول بونده کار شروع دے و انشاءاللہ چی مجھ کم پول دے آغا دیر پشی طریقے بونده روان دے لج لیٹ شو خو بعد تیم که داسی سمسلی جوڑی شوی چی آغای واجی دو آغا لیٹ شو خو انشاءاللہ ما اوز خبر کری دے نو آغای با تر اپریل مئی پوری دو شای انشاءاللہ تعالی کمپلیٹ شی او مجھے ایم پی ایس سیب یوز البیا نیمینے سب او سپیشلی دی سی ایم سے پرویس خٹک بیا شکریہ دا کوچی مشکلی تے دمرا پدرون نظرو قتلو دمرا غاٹ کوری رتو کرو تو نیستہ دی بختے کے لی تو پول دور شولو او دا مستر دموری که در تکلیفو پا خورونو که اتلانه و مر زمدای پا چولو یا بیمار و ناغه تا با مستر تکلیفو پا خوار که با اتلانه و با با بی خوار با باید و داشه هم او دا میزه و دیراله سه با پرویز خطک سه در در شکریه هم خلیق سه بده او ده میزه کلی سکر نردمان ده زکروسین ده دا او در در مربانی چه دای جور پرو تاسو ته په دې اخري هغه باندې یو پیغام درکونه غواړم چې موږ ته په کور دي چې یکی قوم د کلي علاقې دپاره چې څوک مې په دې کور کوي نو مهرباني وکړئ چې هغه اپریشیټ کوي او چې کوم خراب کوي نو هغې باندې خامخا
تنقید برای اصلاح کوي چې هغه اصلاح کیږي او هغه په نظر کې راځي. تاسو ټول ډیر ډیر مننه کوي. زه مخکې شعر کې نور مرګرو سره